افغانان ورونو د ایمان احمد ظاهري چې په کابل کې امریکایانو په ډرون کې وویشتل شو د مین د لارو. نن دا سوال موږ اوچتو چې کوپارو ته زمینه څوک برابروي؟ کوپار څوک راولي؟ نن دا سوال دی. کوپار هغه خلک دی وطن ته راولي چې داسې خلکو سره ملګرتیا کوي او داسې خلکو ته زمینه برابروي چې افغانستان ته لاړ شي او بیا کوپارو ته زمینه برابر کوي. نن څه شو هغه 250 ملکونه چې موږ چې 250 ملکونو ته موږ شکست ورکړو؟ څه شو هغه کارونه چې خلکو ته مات کړي؟ څه شو هغه خلک؟ لاړه حزادین بیا د ملي ما په لاړه ډیران ته ګزاره کړه، د ملي اردو والا وینم لاړې بیا ځان ته سیند ته ګزاره کړي، د طالبانو وینم لاړې مو ګزاره کړه، وطن تباه برباد کړو. نن موږ دا سوال کوو زه دا لا مقصد زما عام طالبان ته زما میسج خو واورئ، خو د تاسو ته مخاطب تاسو ته خبرې کوم ځکه زه د ولس غږ یم، د ولس خبره درته کوم. افغانانو ورونو قسم درته خورم چې دا د اسلام څومره چغې وي د اسلام په افغانستان کې په خدای رسېږي چې همدغه مجاهدینو په 1904 کې د داود خان په خلاف دلته جهاد شروع کړو، روسانو ته زمینه برابره کړه، روسان یې راوسته. دا کار یې وکړو که یې نه کړو افغانانو ورسې تاریخ وګورئ زما خبرې کې دروغ وي. بیا په 2001 کې همدغه طالبانو د عربو نه زما ملک د جهاد دغه جوړ کړی دی، سنګر جوړ کړی دی، ولې په فلسطین په هغه کې جهاد نه کوي؟ همدغه عربان یې دلته راوسته، امریکایان یې راوسته چې مهربانه د امریکایانو 250 ملکونو ته زمینه برابره کړه چې افغانستان ته راشي. نن بیا هم هغه کار تکرار کړو، ظاهري او د القاعدې د مشران دلته راوستي په کابل کې کېنولي دي، سبا د امریکا بیا زما کور ته راولي، همدغه طالب جان ورته دا زمینه برابروي. او دا 20 کاله په دې نوم زه ووجلم چې ته د امریکایانو ملګری. نن د امریکایانو ملګري څوک دي؟ په خدای یقین وکړه چې مجاهدتوب هم تاسې وشرمو، یهوانیتوب هم تاسې وشرمو، طالبتوب هم تاسې وشرمو، کمونیستي تاسې وشرموله، ډیموکراسي تاسې وشرموله، افغانیت هم تاسې وشرمو، دین هم تاسې وشرمولي، پټګي هم تاسې وشرمو. د خدای په قهر ککړ شئ. تاسې خو دا ملت تباه او برباد کړو. دلته دا زه چې دا چغې دا تک کار دا چې کوم چې افغانان ورونو دا د کفر د اسلام جنګ نه دی، دا ډرامه ده، ډرامه په دې قطر کې چې دا ناسته وه دا ډرامه یې موږ ته جوړه کړې وه. او افغانانو ورونو که زما خبرې دروغ وي ماته وایي چې تون حالت دې په تا شي. دغه ظاهري وایي چې دغه نن په کابل کې ویشتل شو پرون، په دې باندې تقریبا 25 میلیونه ډالر انعام یې ټاکلی و او دې دلته څه کول؟ او نن موږ دا وایو چې موږ ازادي اخیستې، خپلواکي مو اخیستې ده او موږ داسې به وکړو. ما ته به دا نه وایي چې ما شرکتونه موږ امریکې ته ورکړي او وروسته موږ شکست ورکړی. افغانان ورونو دا لفظ د خولې نه غوځاروئ ځکه چې موږ د یوې تیارې د جوابه نه یو. په بدماشۍ سره جو بایډن ویلي چې ما ته عسکرو ته ضرورت نشته چې د عسکر افغانستان ته ولیم چې په هر ځای کې وایي په دا تندي مولم ویلی شي. جواب ورته کوم نظر کې شته دی؟ ستاسې دا نصرت څه شو چې دا نصرت تاسې صرف د خپلو ملي چغې مې والي چې دغه ملي اردو والا مه وژنئ. د خدای په لحاظ باندې کوم زما وس ورسېږي دا چغې مې والي چې زه به د هر یو طالب کور ته ورشم، ورته مور ته به ویل چې خدای لپاره دغه طالب دغه دلته مه لېږه. دا پردی ډرامه ده. او افغانان ورونو په 2001 کې چې امریکایان راغله 250 ملکونه راغله افغانستان کې خو امن وکنه، نو ولې د امریکایانو په ودونو بمباري کوله؟ ولې په دې مدرسو بمباري کوله؟ ولې په دې عام افغانانو باندې؟ ځکه چې طالب را پیدا کړي، طالب په زور دلته یو جنګ دغه ځان ته برابره کړي او موږ ورته ورسې مهربانه بډې راوویل چې بس یې مهربانه اوس به درسره ګورو. ته ماته دا ووایه چې په دې پاکستان کې امریکایان پراته وه ډېر وي، په همدغه پاکستان کې دا طالب ټریننګ کېدو که نه ټریننګ کېدو؟ نو هلته ورته څه نه ویلې. دلته زما په خوست، زما په ننګرهار، زما په قندهار، زما په هلمند باندې بمباري کوله. الان کې طالب او امریکایانو اړې هلته دغه شانې وي، دغه شانې. ته په خدای یقین وکړئ افغانانو تاسو ته یو خبره په حقیقت یم چې په کوم ټریننګ سنټرونو کې مجاهدین ټریننګ کول، په هماغه ټریننګ سنټرونو کې یقین وکړه چې طالب ټریننګ کوو. هلته غږ نه کوو خو چې تورخان به دې خوا راوړی دو، دې خوا جهاد هم و، دې خوا ورو سمې والحق. یو خو دا حق نوم د الله دی، د حق نه مې د نوم نه مې ولا چې نور دا پرته شو. دی سمې والحق دی او دی سراج الحق دی او دی پلانې حق دی او دی بستانې حق دی. دې حق موږ تباه او برباد کړو. خدای دې د دې سټونه مات کړي. نن به ته د طالب ته عام طالب ته به ته څه جواب یې؟ طالبانو مشرانو تاسې ته یم، تاسې به د هغې ملي اردو والا ته څه جواب ویئ چې همدغه ذبیح الله مجاهد به داسې ناستو نیغ به ناستو ویلې موږ یې د مېز وړو. والله چې په سپیانو په ځناورو باندې داسې سړی نه ده کېږي لکه څرنګه چې په ذبیح الله مجاهد ویل موږ یې د مېز وړو. دا د کفارو اشغال دی او دغه دی بستانې د ډرامه دې جوړه کړې وه او داسې نیټورک کار کوو. ولا کې په لندن کې زما نیټورک داسې کار کوو لکه ذبیح الله مجاهد نیټورک به چې کار کوو. داسې به نیغ ناستو هر یو چې ملي اردو والا به شهید کېدو مر کېدو به ذبیح الله مجاهد به ورته ناستو. دا خبره مې یاد ساتې دی طالبانو. که همداسې په میدان پرې نه ښودې دې به د نجازونو کې ځي بل ته بل ځي. قسم دی چې زما وخت ما مخکې د دې نه پیل چې زما اوس ورسېد زه د هر طالب کور ته ځم
او مور پلار ته چې خدای ته وګورئ نو دا بچیم د پردي ښکار کوي ما دا یو ډرامه ده دا یو لوبه ده په قطر کې روانه پسان خوري کورونه می ساتي دلته وسره جهاد کوم او حکم اسلام دی په کوټه کې او په کراچۍ کې راځي هسپتالونه یې لکړي افغانستان کې وسره جهاد کوم او زه د یو پنجابي د سفیر جواب نشم ویلی د یو پنجابي د سفیر جواب نشم ویلی دا ډرامه ده کنه د افغانانو ورونو قسم د تخرم افغانانو ورونو چړم درکې نور لیونی کیږو زه دومره وخت نه لرم چې نه څوک دومره روزګار دي و د وطن مې رخوږي په دې ډرامه مې رخوږېږي چې دا دلته کومه ډرامه مقصد روانه ده ما خو دلته چغې وارې په دې لایفونو کې چې ما ته د قطر وربن ما خو دلته چغې وارې چغې مې وارې چې ما د دې قطر دفتر ته تاسې یو نیم ساعت ما ته راکړئ چې کوم وخت کې دا اشرف غني صاحب حکومت و چې زه ورشم دغه نه دغه په دې قطر کې دفتر کې چې ناست چې داسې ورته ودرېږم چې ډرامه بازو یا قاتلینو یا خاینینو یا وطن پروشانو دلته څه ډرامې شروع کړي دي تیم د امریکې نه پیسې اله دام د امریکې نه پیسې اله د ملي اردو او د طالب د کور ران کو د هغې مور دې بوره کړه د هغې ښځه دې کونډه کړه د هغې تباهي او بربادي دې وکړه دلته څه ډرامه شروع کړې ده ما چې دا خبرې کولې ما پر بیا خندل ما راته ویل چې دغه شان کې ناسم جو بایډن ته ورته ویل چې یو اډه دې په کار ده دوه اډې دې په کار دي درې اډې دې په کار دي څلور اډې دې په کار دي څه شی دې په کار دي په افغانستان کې درې اډې درکړم خو د قطر غونډه کې چې ستا اډې دي په کویټ کې د اډې دي په سعودي کې د اډې دي میرات مړی په دې افغانستان کې به دې مړډې وي خو ما په قلاره پرېږده چې زه تعلیم وکړم نن ماله خلک وایي د ډېر زمونږ داسې بېحقله خلک زه خپله د عام طالب خلاف نه یم خو زه د دې ډرامې خلاف یم نن د طالبانو یو کال پوره کېږي ما د قسم په خدای چې پښتون دومره بې تعلیمه شو د دې طالبانو په حکومت کې که په دې 20 کالو کې بې تعلیمه شوي ټول ورسه زه دغه لرم قسم په خدای چې 4-5 زره شاګردان یو د هغې کسان نه زه خبر لرم چې 500-600 شاګردان پاتې شو دا ټول پښتانه بې تعلیمه بې سواده شو لیسې بندې شوې هر شی د منځه لاړو طالب دومره مسافه پیدا کړې ده دومره مسافه د ولس سره اسمان ځانه طالب جوړ کړی او ځمکه کې ولس دی دومره مسافه پیدا کړې نه د ولس خبره اوري نه د ولس خبره پې لګېږي مونږ بې سوه یو خبره کوم زه خپل هم پښتون یم افغان یم زه په قومیت په دې شي نه خلاصېږم خو قسم په خدای دی چې زمونږ اکثر له بعضې زه د ټول ګوره نښې به دا خبره لږ وضاحت کوي چې زمونږ پښتانه دا فکر کوي چې دا اسلام چې دی دا زما ټیکه ده زما مولا پښتون مولا چې دی دا وایي چې دا زما ټیکه ده بس یم مهربانه ته خالي مدرسه ویوه ته ښه خبره ته خالي مولا شه قاري شه به ته هر شی نه ورو انجینیرینګ کوه ما ډاکټري کوه ما پروفیسري کوه ما ځانه پیلوټ جوړوه ځکه چې که دا دې جوړ کړو خو ته کافر یې بله ورځ دې درک نه لګي سه مهربانه یا په ختمونو ګرځي یا په ودونو ګرځي یا په نکاحګانو سه مهربانه د هغې پیسته ناست دی زما تباه او بربادي کړو په دې شي وانې زړه به هم درد نه کوي چې زما دا مولان څومره بې عزته کړی دی په 2001 کې